بسم الله الرحمن الرحیم اسلام علیکم پروگرام اسلام اباد اور سراځیم ال نور وزیر کتون کو زده پاکستان پیپلس پارٹی ایم این اے قدر خان مندخل سره موجود یم د دوی سره بمونچ کوم پېټرولیم مسناتو قیمتونو کې اضافه شوهی ده چې کوم پېټرولیم مسناتو نه پص جوسته کوم مختلف سیزونه دي دا غې په قیمتونو کې به هم اضافه کیږي چې کومه مهنګایی ده په ملک او دې سره سره چې کوم پالیکشن پا کمیشن د فیصلو وډه خلاف کومه فیصله مخې تر اغلیوه حکوم د کارکړتګي په بندیات باندې فیفا کې وزیرانو حکوم اسناد تقسیم کړي شوی او د دې نه علاوه حکوم د پیپس پټې لانګ مارش ته او ورسره حکوم ادم اعتماد تحریک ته پیډیم د ورسره حکوم ای وی ایم الکترونیک ووټینګ ماشين دی د موجوده حکومت کارکړتګي دا او حکوم په خیبر پختونخوا کې خاص کر بلدیتي انتخاباته دوه مرحله ده او چکم د موجوده حکومت په وفاق کې درنيم کلا کیږي تر اوسه پرداسه یو کار چې دوی هم ته متاثر شي وي او د بلوچستان مسایل او پښینځ حکومت باندې چې کوم موجوده حکومت غړي دي اغه لک ډیر زیات الزام هم په لګوي په د مختلفو سیزونو به دوی سره خبرې کوو ام ان ای قدر خان منځخل استاسو مننه شکریا چې موږ مشرک ټی وی چینل ته وخت راکو پټرولیم صنعت او چې کوم کې متونه دي د رازیاته اضافه پک مخه تا راله لا یو سر شپتته د پټرل یو لټر په سر چکم ک مت اغاره سه دل د خلکو د وسنه لکا پټرل هم بهر تر روان دي نو سن سر نظر لری تاسو د پټرل مسنعاتو په قیمتونو باندې ډیر مندنه غبروي ګما یو شیوتا نه دا 200 شپتته زروسي سن نالي د حکومت کم پلانینګ دی او کم دي تور طریقا دا او دی بسره په عمران عزیز صاحب داوی غبروي ګما نو ګبرویږي بسخه خلکو کبر ته ورسولو اب یاوی سکون پکا ورکې دي نو اصل څو وړي اصل دا حکومت په درېم کال کې د عوام نه کم اندقامخلي دی خو واده کړیو په پا درنه پارټي کې سپ 124 د درنه پارټي کې سپ درې میاشتو موږ نو پاکستان جوړو نو نوې خلاله جوړنو که غا جوړم راله تر پدره کو نو خبردار شې زومره او به پېټرول د 3.6 د سیاغه ټول ترانسپورټیشن زموږ په پېټرول باندې نو سې پېټرول زیات شین اوټومیټیکلی زوریاتې ژوندۍ سې د ټول سیزن او گرانيګی په ټوټومیټیکلی باغ باندې نو د یو ناروا سلوک ته تاسو یادې پېپس پارټي په دور کې پالمی ستا باندې پېټرول سيو 147 ډالر فی بیرلو او موږ دې ته سبسډي ور کوله عوام ته موږ په 104 روپ او کولو د دې مخ کې په 70 او 75 روپ اوس نن سبا لګ نور ګران شو نو دی په 150 کولونو نو صاحب پننوي باندې 300 نو باندې یا 99 باندې نو دوی ورکی پاغه باندې نو مخ په 147 نو بیا په 104 روپے مونږ ورکول نو بز زده مالا پخ دی حکومت پاکستان یو سر شپترو په لګه یو سر شپتم نه دی زیات ګوره او کراچي کې 136.160.36 نو داسې په پښتونخوا دور درازیه د بلوچستان دور در هغه کې 2.3 روپیه نوري کړی نو داسې مارکټ سی اورج پاکستان کې 162 163 روپیه دي نو دوی خو دا هم خبره کولی چې د اپریل پرابامنګایله حکومت په ملک منګایي د دینامخ کې واوسو د پټرول پرایس سره بنور هم منګایي سی واقعي نو حکومت منګاییدا نو څنګه نظر لري منګایي باندې د سره په منګایي نوري هم څه واشي کا کم وځي نا څنګه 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 کميږي سی یو مثال سوزوکی راشن دکان ته سامان راوړم مثال په زر په راوړم ناب اوس په 1200 راوړی نو سی 1200 یو 200 په سی واښو یا درېسو سی واښوي نو هغه پیسې به دی په کم ځای بوخ په دی صابون او په دی پاتوب دئ چی نی پدی هغه بل مبارکې تقسیمه ای نو علاوه د دا کور کوي نو اور ال پار ټول ترانسپورټیشن سدا پېټرول ګرانسی نو پار سبا باندې ضرورت زندگی چا هغه سریه چا هغه سیمټي یا مټیريلی یا ارصد ژوند یو ایسکی هغه یو سیز راځي نو اوب ټول ګرني کی اتوماتیکلی د موجوده پېټرول پرایس سره دا خو عمران نيازي صاحب مخکې تګرو ګل پٹرول مهنګو کیږي ته سب چیز مهنګي کیږي نو خبر خدای کول او هغه پریکټیکل ښکارا کول د دغه په سده کې داسې حکومت دی یو داسې ناصور دی په په صدې کې به د نوم یا ساتي لکه څنګه بلاول وټو زردای سویل دي او په صدې کې د ناصور را لو په صدې کې داسې وباده ځان سره ولا سیاغه د پاکستانی او عوام سي دغه ملای غټه ورما تک د پاکستان په تاریخ کې داسې بدترین مطلب مون ورته وای مهنګي نه دراغله طاسو مال د پاکستان په تاریخ کې دو ورځې مخکې چې پېټرول 12 روپې 4 تاسو ور دي له په یو ور باندې روپې زیات شي 1.500 شي 2000 شي درې زیات شي ماکسیمم 300 شي 12 روپې پېوځونی او 12 او تاسو سوچ کو په دې درنيم کال کې کې آ, کم نون لیگ څخه ماته یادې هغه په 112 روپیه دی پېټرول نو دوی په تقریبا په 4 سال باندې 162 63 تر اوسه وله نو مخکي الله خیر اول خو دا خبر جاري کو چې کومه سمري د اغاوج رضا زم مسترد کړي دا په 117 بار بجټه کې نو چې پېټرول دومره ګران تا زدا هم سي عوام له خلکو ځنه دوغور کوي ګور د عوام سیکم رزلټ خو د پښتنو خوا د ټولو غټ سدي اغه سترونګ ایریا وا اغه ساوث پښتنو خوا نو ساوث پښتنو خوا د دې عوام خپل رزلټ لوخلو نو نار پښتنو خوا بلوچستان سند کراچي پنجاب د خو دې لپات دیوبل تاسو د کیمرا باروزی د خلګونه د عام د غریب خلګونه د کواندارانو دینه تاسو ته پوسو کېږي من ګای کومځي ترونه نو دې سفې کریم نشته دې سمغان نشته او بل تاسو یاد دې د بخاور غوله سي پي پز پارټي ام اف نه 10000 ارب روپیه اغرش دینو 20000 خودي په دولین کال کې وغښتل مزید اغښتو بیا د سعودي عرب نه په سود ونی دای ځان تر یاسې د مدینه ٹھیکیدار وای او یاسې د مدینه ٹھیکیدار د سعودي عرب زمونږ یو خې اسلامي مذهبي ملک او هغه نه په 72 غنټه پالتیمټم باندې او 50 پرسنټ سود باندې پیسې وغښتي او پیسې هم داسې نه غرهب نه پخپله اکاونټ کې به خه را څنګه هغه ځواناله لکان نو څنګه ویزه د لپاره به کولی د چا د رخصت دارنو پیسې وغښتي په اکاونټ کې به کې خو دلې سی هغه ویزه پروسس په کول نو د ویزه د پروسس لپاره دی یو ارب ډالر وغښتي د سعودي عرب نه په سلو پرسنټ سود باندې او سودم کنډیشنلی او داسې هغه اوسې کتر IMF ممبرشپ نه وته نو هل به ډیفالټرې زموږ کسته شارټ کو بیا به ډیفالټرې هر درمه میاش په دا سودم ګل راکې او بل زموږ مرزیده بات تر غنټې مخ تا ته ويس بیا ماډه ختم دا نو پیسې وټولې راکې پې چې چرته همې په پیپلز پارټي باندې او مسلم لیگ نوم باندې مطلب لکادو الزامات لګاوي چې د دوی د وجنه د حکومت منګايده یا حکومت دوی کرپشن کړې دي نو تاسو س نه نظر لري ګور خبره ده چې سي زغپل پیپلز پارټي کې دنم دا خبره کوم سي زموږ میډیا سرڅېغه کمزورې دي منګه <مونگا> هغه شی پروموډن شوول دغه در دوه آسان خبره ده چې دوه منګای د پیپس پڑھی په دور کې یا د نولیک په دور کې وای نو بیا و تاسو دي چې غیر ودلې نو اوس دوه منګای د دوه غدې لږه موجوده دوه دروغونه په میډیا باندې کینی او په صافیانو باندې دي کسبغن لګایي میډیا کنټرول تړتی اره مزدورانو बेरोजगार کو مطلب 55 کې کمې ساده کم د شوبداسي اغي باندې کارګر نه لګولې پاګې باندې پریشر نچري اغه کمې غړکه دی اعلان وکړو چې مونږ کانستراکشن انډستري انونس کړ نو کانستراکشن انډستري ځول نو کانستراکشن انډستري کې خودواي ټم دي غټ یو سریه او سیمردې سریه مخ کې 75000 او اوس په 195000 ټن دی سیمنٹ مخ کې په 350 300 باندې بوره او اوس په 700 روپے بوره دا نو باقی دا سوتيانم چې ان پرې دا خاصم ډبل قیمت لاړو نو خبردار شو چې سی ای او کنستراکشن انډستري دوی پروموٹ کول هغه هم دسه پروموٹ کوي هغه بوست او شو یعنی دا অলموست ډبل نه زیاتوی یعنی 70 75000 ټن مخ کې سري او اوس 195000 دا نو خبردار شو چې الله د خیر کې څه مزید خدای نه خاصه دا کال څه وکړ د لیټر کې بیا په پاکستان وسې 100 ډالر کمزې ترسي په 174 7500 باندې ستاسو دغه پټرول په 162 63 روان دی نو داب کمزې تيزي او چيني و د نواشری په دور کې ځدی غته خراب دور وي یا کرب دوري اغه ولر کول چې نه په 55 پیپلس پارٹی کوم نور کم ور کول 30 35 ور غوله نو په نواشری په اخري دور کې هم چيني په 55 روپیه ودي ته 160 پور ورس او 100 120 تقریبا اوسم خرچهږي په ټول پاکستان کې نو خبره دا شي د ډیره کنټرولنج او رال کا تاسو غري سپ ایک دین ناکام شو عاصم باجو استعفار کې د دې وجب او مراد سعید لدی اوارد ورکو د پاکستان د کابینه اولی اوارد نو پسې شو تاسو ورکی پرفورمنس نو پرفورمنس دادې تاسو سپیک تبا کو د ښخانه کې پدې باندې بیا, بیا هم خبره, خبره کو چې کوم منګایدا په ملک موجوده تاسو په نظر کې دادې دا حکومت لپاره یو لوی چیلنج دی او زیاتره دوی لکه خاص کر وزیر اعظم عمران خان او ورسره کوم فاکي وزیران دی دوی وای چې مونږ د غریب ولس لپاره د پکیج راوړې دي یو سلسلہ 4 ارب روپیه پکیج اعلانې هم وکوه چې کوم سیزن دي لکه یوټیلټی سټور باندې چې کوم سیزن ملاويږي د غریب غریب ته لکه اډېر ناقص کوالټي وي او چې کوم وړوي یا چنوي نور چې کوم مختلف سیزن وي چې کوم باندې مطلب پکیج وي نو اغه ډېر ناقص کوالټي ملاويږي سیزن ناقص ته علاوه بل تاسو خبرو کوي مخ کې دي د سند لپاره 162 ډاره پکیج راولو کو 4 ارب وړاندې کا بیا 1100 رب کو غي ور پیران ک بیا 120 رب کو تاسو ته بیا 120 رب سړي غريب سړي ته بیا 30 پرسنټ ملایوي نو هغه کبځه کې اګه کمځګی چاته ملاوشي چاته او بل خبردار ده دی کوم دی کرپشن کوي دیس کوم هغه سټورونو مختص کړی هغه دکانونو زوم ورتوي هغه دوی مختص کړی هغه دوی خپل د طریقې سب کسان دي نو دب یو کرپشن لذیبات دینه بس دغه سیادت کړه دامیو فرار دي دامیو فرار دي فرار په دی باندې سی د ټول پختون خاص کم د هیلث بجړ دي هغه زمونږ د کراچي دری اسپیټال برابر دي دری اسپیټال برابر دي اوس تیر شپو کې د دورځ مخکي بلاول سبو کوه اتم منځله یو جدید کمپلیکس ایپ چې تاوه کواله بنظر ټراوما سنټر د پینزلس منځله سیاغه جدید علاج کوي گمبټ کې لیور ټرانسپلټ سنټر د سیاغه په دنیا کې د 80 90 لک روپۍ علاج دی افری کوي دا غن علاوه انیسي ویډیز کمزړه سپټال او توي هغه په ټول ایریا کې په سن پر ناز لاک یو ستينډ بای ګارډیا ګاډی شريکما هغه ټرکونو توي سیاغه فوری علاج وي هغه پخره چورایبې موجود دي نو خبر در چې دا ټول سوتونه موجود نه بجای تاسو سرکاري هسپتال پرموټ کیه اغاثه جدید فیسلیټیز کې پجنا هسپتال کې استاسو او ویورز د بالمت پرم یو مشين پروتې سیاغه سا سایبر نه فوی وي په ټول پاکستان کې بزینشت اغه قیمت 7.5 ارب روپیه مونګم د زیاتره خلکو نه دا او رچ کوم د خبر پښتونخوا خلک د علاج لپاره سین دزی جے بالکل بالکل سن تزیو اغه خلګم جی چې چا سره د هیلت کارت موجود دی نو هیلت کارت بجای اس ته سه خیرا زکه باندې سه خپل تخپل ګرانه چاله نو د ستا خپل پاکستان مچلا وا زکه چې پاکستان د انساني حقوق یو کارکونیما په 1997 کې د جیل کمیټي ممبرونو ما ګورنر سین سره نو اغه ټیم ماسری وینجوز رابطہ کوس به مونږ د کېدیانو ته خوراک ور کول غواړي نو مای زراشي نو دغه بریانی او اور کوړ نو ما غي به کینول مای ګوره داخل په جیل کې دي دا یو قسم ملټرا ځډیږي په واسپان باندې نو تاسو دا راخته کوي متمددي ریای کوي دا خپل روزګار په تاسو بیراني او دا خورک سورځ ورکي نو داسې کم دادي هیلت کارت سل کې دا ټول دنیا ټول پاکستان په پا خیره پسند کا باندې یو عدد کوي نو تاسو خپل اسپیټالونه جدي جوړ کوي اسپیټال اوس خیبر ټیچینګ اسپیټال دی ډی خان کې دي کوټ کې دي اغه اسپیټالونه چاته چا نوم نه رو دي او سر په سین کې زمونږ اسپیټالونه ګوره جدي اسپیټالونه دي سیغه دغه خان د لویو اسپیټال نو تاسو جدي اسپیټال دې خلګوبځي دی کارتونو ضرورت نشته او بل دا کارت څه ولور کې اخ کارت پرایویټ هسپتال ته پیسې اخ کې بکرشن کرپشن یودا ستوري او دا غنغه اصل روپیه علاج به کې 0 روپیه به چارج کوي لیکي بار غریب ورته صفه تا وا هغه کارت ولور کو بس چې جوه سکریچ کوله څنګه کارت ست ډپارټمنټل سٹور ته ور کې نو خبره مطلب دی داخله کرپشن برازیب دې دې کباندی د دا حکومت دې نه سوچ تا نه دی ویژن تا نه دی پلانینګ تا نه دې سب د 10 منسوبه شته تاسو ماته وې پدرینګ کال کې پاکستان کی دو یوم من صبح مته خوځې دی مکمل یوم نشوولای دا ټاک شو کې ټول کساندې ما سره ګینی زه هر پیرا او استاذ په تو ست هم تبو سنه کوم یوم من صبح پاکستان کې دوی مکمل لامات جوړ کړی دی ما تاغه نو مخه دا دا خیرات وقت کډون وډونی پریدا دین خو مخ کې بنزیر کم سپورتس دی جلسه‌ځی باندې نو بدل کو او درې قسطونو دا دیو یو کیست ورڅ ورواچل او 12,000 ورکه دا 12,000 په ځېبه اند عالمی ادارې ته ايمه فن د ایشین ډیولپمنٹ بینک نه او د دین د سومره پیسې وقسی د کرونا په مت باندې دا خبره او دی خلکو یو کیست ورواچل اوسم زس خپل لاله کې تلشم یا کراچي کې یا پاکستان کې زې زم نو خلک ته پوس کیس بایو بنزیر کم سپورت ک پیسې کې درګه كوم د اسلام اباد اسپټالونه دي د غوچ کوم حال ده الته چ کوم مریضان رازي اغه لکه هم ډیر په زیات بد حال باندې دي خلک هم د اسلام اباد اسپټالونو کې دمرا تنگ دي او په لنونو باندې هر یو سیستا کا ډاکټر وی کا دسپنسري وی کا ټیسټونو او بیټري وی نو د خلک په لنونو کې ورته دريږي نو تاسو د اسلام اباد خبره کوي د پاکست... پاکستان ټمی پاکستان کیپټل خبره کوي زتا سوده کراچي خبر کوم زتا سوده گمبټ خبر کوم سیاغه چرت چا نوم نيوري دي صحيح ما دي نو مخې نيوري دي یو دياتي پاکي هسپټال جوړ لري سکر یو معموله غني وړو کي خار دي سي ال ته یو جديد هسپټال کارډيو جوړ دي নবাব شاه یو وړو کي غي خار دي سي اغه جديد د پاکستان کایدی عوام یونیورسيټ جوړه ده کایدی عوام لايبرري جوړه ده ان اي سي و دي جوړه ده او داسې پېدرابات کې هغه ځما خپلې لري یا ان 249 بلديه ټاون د بلوچستان تاسو انټر کېږي نو ليفت هند زمایري شروع کېږي پدې کې اوس د یونیورسيټ د لپاره ما پورک پلننګ شروع کو باقاعده انیشل منځوري وشو دغه کې جدید هسپتال جوړول ملتا جدید سکول جوړول ملتا ټور سيزن جوړول خبردار شه د 10 کم مثالونو کم خبره ما سین غو ته وکه یا د بلديه مرته 10 شرطه پختونخوا کې نه کال د حکومت کو 10 شرطه مثال رخلول شي ما ته یو هسپتال ما ته خول شي جدید نې اسلام آباد کیپټل کی د 200 دریننګ کال نه دی د دې حکومت ته تاسو خپل دا خبرو کې په دې رشتی او خلک رش به ولې نه د ښو کیپټل دی اسلام آباد څوک افورد کولای شي د اسلام آباد خرڅي څوک برداشت کولای شي یو کسې د پښتونخوا نارضي یا د پنجاب د یو دیت نارضي نو غریب بدل ته چرتو شي نو څومره په اسپیټل کې دوی پیسې بچوي دا غن لاسګون زیاتغه په هوټل او په کان په نه باندې خرچيږي نو هغه باوجود خلک مجبور دي او راځي اسلام اباد زکه سي په باقي پاکستان کې سہولت نشته بغیر د سین نه نو زه دا وایم چې دا د نایلو حکومت دی دا درنيم کال دوی دسي په غوږ شپ بنراتیر کو دا بقای کال نن کال کدي تیرونکو دا دسي اونکه مزید به منګایي مزید به تبایي د خو امید نشته نه بالکل دی وفاقي وزیرانو په کارګرګي په بنیاد باندې حکومت تېرې فيه اسناد په دوی کې تقسیم شول چې دغه وفاعي وزیر ډېر ښه کارطکردگی کړي ده نو ستا سره نظر دی په کارطکردگی باندې ګوره یو ټول پاکستان ته پتاوه تاریخي صاحب وزراء ته پتاوه صحیح سوال نمبر مو مراد صحیح ترتی بولي خپل پرایم منسٹر وې دغه پرفورمنس ډېر ښه ده نو پرفورمنس تفصیل په توخه مونږه زما صحیح زډي پپس پټ یو ادنا رکن امام دنتس کلو بعد دا سټ پیپلز پارټی ګټه لې زمما په صورت باندې دا تحریک سبنمونکو د فیصل ورډانه د قومي سمري سټ واښتو دا غنه پسند سنيټ غ واښتو نو زمما چیرمن بلاول بوتو زرداري صاحب پخپل ټوئیټر اкаўنٹ کې انستګرام او فیسبوک دي زمما وکټري سپیچ یو غ شیر کو غي ټویټ کو نو زمما د پاره د غټي نام دي غټو زکه سیاغه او خلوصي را قادر خان منو دخل د استری کې صاحب ناول قومي سم سمبلي سټ واغشتلو اوسمته سنټ واغشتو او د ټنتز کولو بعد پیپلز پړی د اسټ وګټولو نو د یو یو د پرفورمنسي او تاریخ دی د پرفورمنسي او هیستوري دا نو د مرصدی یو سټ خو د تو خسي اخر د پکه مو شوبه کې پرفورمنسي او ک شوبه خبر کای نو سیپک د اندر دی اخو almost بندي مغربي سوټ زموستا ابای لاکا زوب وزرستان دی اخو بندي او په سين کیس کله دی جوړول دا سکر ندا Hyderabad پوری هغه نن تاریخ پوری هغه پراجیکټ شروع نشو بلوچستان کې دیو کیلومتر روډ جوړ کړی دی کل یو روډ جوړ کړی دی نور یې جوړ کړی سی پیک اورا سره موټر یو یو سنگل موټروي نشته بلوچستان کې نو خبره ده شته د ټور سیزن ماته تاسو وقولو اخر د پرفورمنس دی د پرفورمنس دی بیا د دین پس د پوسټ آفس کې داس تاسو میډیا خو له 10 سرو روپي کرپشن دی د د په د په اقتدار کې د سیکل اپوزيشن لږی او دا فایلونیس پالمارینو کو پرت دی او غو سوب بارو وبزی نو بیا به مزید پتہ لګی سي کرپشن سوب رشو او د دین له وا د دی دیغه ماشی ټیم سرغنسيو ارستو نو هغه ارستو خو اول د خپل فیل کو نو ارستو له تا دویم نمبر ول کو نمبر خو خبر کړی دی نمبر خور دو کې دوه نمبر ټیک دي بالکل خو پسوینده ورکړي او ته خپل فیل کو تا ودا نه لید نو سي نه لید نو نه لسه کولې خا ته دا وې نه دا نوې منستري ورک په ځړ کې فیل شو دا نوې ورک د ډېر خا کارګې نو سب پلننګ کې کړې دي نن زه په اسلام آباد کې نن زه په دغه یخ په علاقې کې ناشته ما او ګیس نشته پارلیمن لوجس پارلیمنت لوجست کې د ګیس شارټیج د پارلیمنت لوجست خبرګومه د پاکستان و خبره نه کوم د پنجاب خبره نه کوم د پښتونخوا خبره نه کوم د بلوچستان کوم یخې علاقې دغه خبره نه کوم ال تک ګیس اوروشتن کراچي کې ګیس نشته نو دا سټاپ پلانینګ دی په نن په بلوچستان کې په کراچي کې د بجلی لوډ شېډینګ دی دا سټاپ پلانینګ دی او دین علاوه کوم چینی ورکه شو اورو ورکه شو بل ورکه شو بلو شارټیج رو دا سټاپ پلانینګ دي نو تاسو په سبا د دویم نمبر ورکوړئ ښا بیا راشه سپینزم نمبر ورکو شیری میزاری صاحب ته هغه د انساني حقوق وزیر ده نو تاسو ماته دا وې چې زمونږ افاجي پاکستان په بارډر باندې خلق شېد کیږي په بلوچستان کې په پښتونخوا کې بم بلاست کې خلق شېد کیږي په پنجاب کې د ژوندۍ خلګل اسن وخپې دي کټکایې نو تاسو دغه انساني حقوق وزیر چېرته لیدل دي چې ورټ کړي دي نو دابو په اسلاموبات کی وزارت کوي داب एट ذا دا سپات هغه غمزده کم خاندان دی هغه ته بنځي د دې ساودي د دې اسمبلی کې څکردار لا کړی دی دوا بل وزارت داخله نم نمبر شیخ رشید شیخ رشید چې ته تل دي د پندین بارتاش تحصیل لري دي یو سوبه دوره د کړی دی وزارت داخله خود ټول دا پاکستان وزارت داخله دی هغه کړی دی خو دغه الوه وي د چاینا دوره زموږ ډیر کامیاب ده نو هغه وزیر خارجہ خود ټاپ 10 ته تسویستو په چاینا د تاسو لاري د پلاستیك په کورسي په ستډیم کې نه وله د چاینا صدر تاسو سره ملاقات نو کو په فيديو لنک کې تاسو خبري وکولې نو زموږ خارجه پالیسي فل ده ام او بیا د دین لهوا د ټول ملسک مئشت وزارت فایننس وزارت خزانه هغه خو به دي لیست کې نشته بل د دین لهوا وزارت اطلاعات اطلاع چودري او ستا ټول ورس تاسو پروپاګاندا کوي او ټول ورست تاسو د اپوزيشن او اپوزيشن د ممبرانو تاسو کردار کشی کوي نو په کار دي شغله خو تاول نمبر ور کړو و ولغه خو ډیر خکر کی زمو پیسې باندې ولی سغه ټول دغه بل کار نشتا هغه خو بسې ټي وي ان کې نوې نواشری چورای بيپس پارټي چورای فلانه چورای فلانه چورای خپل اور ته پته نزدې خپل ټول چور نه د دکانو ټوله د سيز اپوزي سرګرزي بالکل داسه داسه اکثریت لکه داسې وي نو حکومت کر سکتی دا هغه د عوام هم مخ مخ ته چې کوم بلدیتین انتخاباته وشول په خبر پختونوا کې اوللنی مرحله دینې علاوه فیصل واوډه په حواله سره چې کوم الیکشن کمیشن کې تاسو درخواست ورکړیو او چې ووس کومه د الیکشن کمیشن په غواهه حواله سره فیصله را لاله څه نظر لري ګوره اردو کې وای ډیره درسته ایا صحیح 2018 الیکشن نمخ کې ریټننګ افسر ته ما درخواست ورکړیو نوې څومره سابینوم ما فیصل واډه صاحب ډیول نېشنل دې د دې فارم ریجیکټ کا نو هغه هغه زمما درخاص ريجست کو او تری فیصله ویلي کا پغه کې داول کوس فیصل واډا صاحب ما پاسپورت اخره کو هغه پنچمو کینسنمو یعنی امریکن پاسپورت هغه سرندر کو نو ورست او زمما کاغزونه ريجكت کو الٹا زکه زمما نه هغه فال زتلم نه هغه فال یو د دنیا او اټوا جوبت امریکا کې نو پغه بیس بنيستا نه هغه فال تل او هغه فال په کناډا کې راځینو ازما فامي ريجكت نو دین پس بیټ ګربان سینای کورٹ کې د ریپیټیشنمو داخلو کو اسلام آباد ای کورٹ سره مونږ رابطہ وکاله الیکشن کمیشن کوم درخواشتو ورکو زموږ کشر ور دي بیرسٹر ډاکټر مسعود مندوخیل داغه پرځری باندې مونږ درخواشتو ورکو او مونږ د امریکن کنسولیټ ته ولکو چې بای داغه فډرټ د دا اصلي د کجالی دی نو امریکن کنسولیټ مونږ ته جواب را کو چې بای مونږ یو چایو ان ان فرادی کست جواب نشور کولای نو بیا الیکشن کمیشن کې ما درخواشتو ورکو سیکشن 4 5 په تایید باندې سی بای تاسو مات زو خو عام سره انفرادي متاسو اداره تاسو تصدیق کوکوي نو اغه تاسو کو اول خزمون درخواست ریجیکټ کو نو اخر دی مجبور شو نو په دی ترمهشت 12 جنوري باندې الیکشن کمیشن خط ولګو کونسلیټ جنرال اغه کراچي ته د امریکایغه اغه اغه تصدیق کو سی فیصل ورडा صاحب نیشنالیټی کم ما کنفرم د کینسل دی اغه په 25 جولای 2018 نو غو یا ساته لاست ډے ټو د فارم کا نومینیشن 18 جون 2018 نو 25 خداغینو ورځې بعد شو نو سی ورځې بشو نو خکر په خاره ڈسکوالفای دی نو پدی اوله سرسید دی او خبره تاسو کولو د ریپټیشن زم ما په سینای کورٹ کې په اسلام آباد ای کورٹ کو الیکشن کميږي بالكم <سؤال> سلور کړ زماتي شو په دې خبرو باندې نو الحمدلله الیکشن کمیشن فیصله سناو کو زری شو په ګزارې ما او زه شکرګزارم دا اسلام آباد ای کورس یا ای انیشل سٹیټ باندې د ډیپټیشن مسترد کو او ما ته پوره یقین دې سي سدې سپریم کورٹ ته نو یو کلپ هم ډیر وایرل شوی وای په یو پروگرام کې په نجی ټی وی چینل کې پروگرام یو بوت یا خسته یو بوت د پلاس کو نو هغه هم لکه فیصله واوډا یو چاته کې دې شي چې دمکی همي کدای شي تاسو ته یهم وی چې مطلب لک تاسو الیکشن کمیشن ته دا حوالہ <سؤال> باندې تللی وي نو پیپلس پټاي چوکم لانگ مارچ ته اسلام اباد ته چوکم بلاول <سؤال> بټو زرداري اعلان کړي د فروری په 28 مڼټه باندې اسلام اباد ته راځي س نه نظر لري پلانگ مارچ باندې تیارې نمرونی دي بالکل زبونګا دا دور زمخ کې بلاول بټو سب ټول زبونګ د سين ام ان ا او ام بي اس میټینګ راوخته ولنچه پروگرام نو هغه کې مونږ ته تاس کرکو او الحمدلله مونګه په لاره سره تیار کړی دی ایم ان ای ایم پی ای او تنظیم گاڑی خلق مونګه اسه تیاری کړی دی نو زخه د هم څخه کمز کم یو اف تعالی سره د خو مونګه پر سند کېږي چې مونګه د سن, سن بارو زو بیا په پنجاب تر زو نو لاره کې مونګه بلوچستان والے جوین کوي بیا بدلته پختور خوا راځي کشمیر او گلګت پر راځي نو اسلام آباد کې پوزه مونګه جمع کیګو موخلا یو مې کیږه پرې دا موخلا گاڑی سٹارټ کړې ندی او د دې حکومت دا حال دی اواري خطا دی اواري خطا دی نو تاسو ورکو شئ مونږه اسلام آباد ته راشو او د ټول پاکستان کشمیر او گلگت خالق مونږ سره یو مونږه اسلام آباد کې کی کینو او دلته راشه نی بیا تاسو غواړی او بلدا داغینه لوا دا د دا دې اتحادان سې دی اغه د مډول روان دي د دې خپل ممبرانس دی اغه د مډول دی او دا صورتیا او دا د سي حکومت دی سې دی تنقید د خپل کابینه د وزیر یعنی پرویز خټک صاحب تنقیدو کو اغه برداشتې د کو نورلن خاص فیصله کې سپیچو کو سې بيد مخ کې درې لندونه په نومونو په سي ال کې و اچو چې هغه وزر اعظم دی او وزيران دي نو پاکستان په ټیک شین و غلې شو کازور کو د کمیټې نو ویستو نو یو صافي سي دغه خلاف یو خبره وکوله د مرصید په ولا سره هغه منګریفتار کو هغه باندې ایف اير درج کو نو د دې هغه کم ټیمپریمنت ته يا د کم هغه غصہ دا دغه د برداشت دی خداده دی نو دا د دینه خکاری سدا اوس نه پریشان دي سي بلاول بتو کوم علم چتکړي دي د وفاقي حکومت خلاف دديده ناروا اصلوخ خلاف دديده بينګاي د دوی د تاسو په نظر واري خطا دي نو, نو ور خطا نو رسنګي نو ديت ور خطا نو نو سنگي ديت ور خطا ويسه لاغه مونګ ګاډي ستارت کړي نه دي لاغه مونګ جنرال نو چتکړي لاغه مونګ سن دي کراس کړي لاغه مونګ اسلام وته رسیدلی نه يو دديده دا دال د سکل مونګ اسلام وته رورسي بیا و دي سالي او د 27 تاریخه موند په ورو پاکستان جامي جام په دې بنیسه په لکونه خلک په روډ باندې رواني نو ترانسپورټ بم جامي سيستم بم جامي او بیا سس غوندي ملګرو سره بیا په لار مونږ په بس پچت باندې ټاک شو ګو ک ان شاء الله نو د بلنګوارس marked ضرورت نه و چې مخکې تاسو د بلنګ مارک کړي و موخه سر په زموخه احتجاج مسلسل روان دي 2018 در روان دي او سر د دسمبر په میاشت کې په 10 دس دسمبر په 70 دسمبر او په 27 دسمبر ته بي بي شهيد برسي او مونږ غټي جلسې جلوس کړيدي مونږ احتجاج کړيدي د مهنګاي په ولساره د بې روزګاري په ولساره موخه مسلسل جوړ جوړ کوو موخه د پي دي ام په شان مای سولور مې احتیاط کول نه کوو موخه دستي دستي افطارو سره ځبټ زموږ چیرمنز کله مونته حکم راکې نو مونږ احتجاج هغه کوو نو موخه کله قرار نه کښو ودینه لهوا په اسمبلی په فلور کې پکه میټانو کیس کم ددی ناروا بیلونه داغه دپارخوم هر وخت احتجاج کو ترانسپیرنسی انټرنیشنل ریپورت چکم مخه تراغله و چې پاکستان کې حکومت کرپشن دی اغاله کا زیات شوه دی نو د موجوده حکومت په مطلب زیر سایه چې کوم کرپشن دي کوم مختلف سيزونه دي په ترانسپرنسی انټرنیشنل ريپورت کې کوم سيزونه مخته راغلي وي چې پاکستان په 145 اوله درجه 140 په درجه باندې یو څه سلوي خوانی پاکستان دا ټایم راوندې د نواز شریف صاحب ادور کې 170 و 140 نمبر ورستو زمونګه عدالتي سسٹم جودیشری په دنیا کې زغپل وکیلین سپریم کورٹ غا په 128 نمبر باندې نو تاسو ماته وایي چې دا دی چالي په دی باندې سننم سننم دی بل جب کې زمما بل په قومي اسمبلی کې پینڈینګ کمیټي کې پینڈینګ دی ستا سو دا ریټاډ خلک دوبارې ریما پوینت کواستا زمما بل د قومي اسمبلی کې پینڈینګ دی ستا سو رقم ځوانان زمونګه دا بچي او زمونګه دا ځوانان سیکل تعلیم حاصل کړي نو دی یو موکور کول دی نو د تاسو لپاره ډېر ډېر مبارک او تھا د وزوانانو کې د دې دیوجه نه مایوسی هم په دا شوي ده نو ما بل چې مکړي د خو پردم نه ز ما بل چې مکړي د سینا ریپارټمنټ منکه زکه ستري اپوائنټمنټ کې یو شخص یو کس په سیکریپل لیول باندې یا په یو 17 گریډ یا په یو 80 گریډ وایناسي نو هغه له ته اکستنشن ورکه یو خدای لاندې دغه 16 گریډ والی دغه پروموشن وکي بلکمه نوې فرېش اپوائنټمنټ وکي هغه په څنګه وکي استاد کس نه ستدل اکستنشن اکستنشن ورکه نو دغه حکم و دغه شات شات سیاغه ومړکی داغه حکم وای نو دیوالا سرځما بل جمع ده او بل د دین زیاته سی د های کورټ جج سې دوی اپون کي یو چپړاسي نوکرې دی اپوينټ کوي نو تقریبا دی درخواستونه راغړي بیا دغه انټرویو کوي بیا دغه ټیسټ کوي او د های کورټ جج تاسو ډارک اخلي سکه خوري سکراري سکه غټ وکیل یغه د چمبر کاسي ود ډرمه پکار دي باندې زم ما بل جمع ده او ان شاء الله دا بل بپاشي ولي سپدي بني او اپویشنو متفق دي او او کومتیو د رامزیا ترستاسو بیل د ریټایرد چا سوکم هر سوک ریټایرد سیاغت دهره مېک مې اغاغا اغاټ اکستنشن د ډپارټ او په دې حواله سره زمزبانانو ده خاص کرچ حکم د کی پی کی یا نور حکم اورال پاکستانیان زوانانی سم میسج ورته لاره په دې ریټایرد خلکو باندې چا سوکم بیل جمع کړي دې په دې حواله سره بز خو زم خپل رونو خندو زم اسکم مستقبل دې د پاکستان اغه دا ومه قدر خير مند خل ژوند دی ان شاء الله ستاسو د پروازي پیسې اسمبلی کې کل ژوندوم یا زما د اسمبلی ممبر شپ او زخپل د انساني حقوق اول اوارد ما ته ملا شوې دي پاکستان په تاریخ کې نو زما والی سب د صدرتۍ اوارد ملا شوې ده په ديني انساني حقوق اوله سره نو د دې لپاره زما ټول ژوند ما په دې باندې ارګړو آینده بم کومه سکل زاد اسمبلی ما سره اختیارات دي لیکن ان شاء الله ما اوس تقریبا ټوټل ومه ستاسو ویې اسمبلی ته راغلم ما که ما یو کال پر وکونو انشاء الله زما د خپلې اله کی عوام د پارم ترقيتي کار کوم او د پاکستان د مستقبل اور خاص تور په اخري خبره تا کوم چې په سند کې یا په کراچي کې یا خصوسی تور په زما په ریکاس کم د ډومیسایل او د پی آر سی مسله ده زموږ د پښتونخوا کم ماشومان راضیه فیملیز راضیه یا د بلوچستان خلک راضیه یا د پنجاب خلک د غیدو لپاره ډیر مسائل دي زکه سیاګي ته اډمیشن نه میلويږي اغی ته نوکرې نه میلويږي اغته پرایوټ نوکرې نه میلويږي د ډبل پتی او د مسل دواجده هغه پولیس سره ما جدو جدې ان انشاء الله زب پسین حکومت دا خبره منما او دا شی مون ختمو سي پاکستان عين आर्टिकल 25 ماتوي سي ز برابرې ما اېکولم او زور سره اسلام اخر ختبه وي وای تور په سپین سپین په تور باندی هوی نه ده نو زم ما قانون زم ما دین زم ما اسلام ماته دا وینو تسو کې ما کې تا فرق دی دا قومه دا نه قوم دا قوم دا شي زنه مو خاطو د دې لپاره قانون سازي هغه کوم زیاتره کوشش کوم ان شاء الله دا ټول اسکم می مایوسی دی او خاص طور د کراچي د پښتونونو لپاره سیاغه کم ارس کار روزګار لپاره غلی د پښتونخوا د بلوچستان نو د غي د مستقبل لپاره ان شاء الله کراچي کې مون کارم کو ترقيتي کارونکو د غي د نوکری لپاره مون کار کو او اول فیز بمون دا د مثال پیارسي دا مسلې الکو او ان شاء الله د کراچي پختنه کې مون په پا پیپلس پارټي کې د وخت سلور مېني په سلور کې دوه مون پختاني وزیر امام عمران خان دا خبره اکثر کوي چې د کرپشن خلاف د دوی حکومت زیات اقدامات کړی دي تاسو ور سره اتفاقوي اغه اکتمات یو ورته وخت اکتمات د دې سیاټا چینې کمیشن دی جوړ کو بجای اغه غلو کو ناغه کیسه جنگیر ترینه واپس وغښتو بجای سی خسرو بختار ایستلې وای اغه کابینه کې پرموټ کو بجای سی امیر کیانی پ کرپشن باندې اغه سزا کړي وای اغه دی پټ کو بجای سی بیرټی کې دوی بقاعده په حساب د پختونخواي حساب د فاتره بیت تا تالې ولا ګول د نکاله اغه باندې نو څه شي حساب دې حساب خوني د خو انتقام دي او اپوزيشن خلاف موږ من برداشت کو پروان لري مداوي پنن پسې سبا ده ډیر دا چې سونه هم مخې ترال خطر اوس پر د چا خلاف هم کړوای نه ده شوی کې دیم نشي کې دین شي انتقام او دروغ دروغ وي ګوره دروغ او دروغ دي نبی پاک سره اصل ته کسره لوسی بای زد زمادار منزونه د زکاتونو د ټولنه کیږي ماته یو کاروخه نو حضور پاک سره اصل موږ دروغ مایزه نو د 10 رس کم کارګونونو هغه واده یا تاوه نو هغه کار به پرخو نو کار پرخو دا دروغ د فساد جړ دی دروغ د ثانینو باسا یو دروغجن کیس بنیش کده دروغ دا عدالت نو باسا یو غلطه پروپاګاندا بنه کیږي دروغ د میډیا نو باسا دروغ د خاندان نو وس د فیملی مونږه زمونږ تاسو په خاندانو کې کوم خلک دروغ وي هغه یو بل سره جنگي نو دا دروغ سي دي دا د فساد جړ دی سي دروغ دي خبره نه د منځ نه ونی سي نو, نو, نو اصلي ما اسلامي معاشره دا مونږ په په نو مسلمانانی انګریز بنیادي طور په انګريز د روغ نه وای پریکټیکلی س کوم درس مونږ ته نبی پاک صلی الله علیه و سلم هغه مونږ نکو اډاپ انګريز اډاپ کو انګريز روغ نه وای مونږ روغ وای صحیح پس صدرتي نظام باندې څه نظر لری سی سی صدرتي نظام هغه صدرتي نظام سی یو سړی د سوچ کی سیاغته د اپوزیشن تکرین نشي برداشتولې اغه د بلاول وټو تکرین نشي برداشتولې اغه آ... زموږ د ممبران اسمبلی تکرین نشي برداشتولې اغه د خپل ممبر تکرین نشي برداشتولې اغه د خپل د کابینه وزیر تکرین نشي وردن نو هغه خو بزن لوګور ز صدرم بي تاج بادشاهم نزا امينه ته جواب دم نزا امپي ته جواب دم بس آل نال ډیکټټر به دا خو بز د پورن شي پديبه نسې سې صدرت نظام یو بله تا کمزوري وخمه صدرت نظام کک کیږي نو هغه په داتری ک باندې وشي لکه څنګه د سپریم کورت بار الیکشن وي یا د چمبر اوف کامرس وي دا هغه هر سوبې نمایندګي نن کا الیکشن صدرتي وشي نو صدر به پنجاب به راځي او مشه به راځي نو دا وړي سوبې به سکی پختون خوا به سکی بلوچستان به سکی سند به سکی مخو نام امید شو لکه په سنټ کې مهرمانه مهرميان به راځي بالکل صحیح دی نو صدرت نظام شوشي نو ټول پاکستان به وټ راځي نو ټول پاکستان سره راځي خومی جرټی وړ خو, خو د پنجاب ته 48 پرسنټ خو د پنجاب د 148 کو می سملی ممبرانډر ټيب دي دا ټول یې اس صوبې اسلام آباد مر سره غټ ک بیا د پنجاب نمایندګی زیاته ده نو امیشا صدر خبر ازي د پنجاب نه نو زبسه کومه پښتونخوا ولا بسکی بلوچستان ولا بسکی نو د خو مایوسیږي نو د دي خو پرکیږي نو ان شاء الله درې وړه صوبې په اسلام آباد کې وای چې د دې سره باندې ملک چې کومه موجوده حالاتي دا بټیکس څنګه بټیکس دا بټیکس تته مایوس کې ته د پنجاب نو صدر اوله او ما نه پری دی ځکه ګوره ما بیا تر ز سپریم کورٹ وکیل زمونږ election کوي هر کال نمائنده یو دی دا ټیم بلوچستان کې 145 سپریم کورٹ بار ممبران دي نو خو په جون شرط لای دی د لاهور غسی دې تقریبا 70 18 سو دی ټوټل 3000 ممبران دي دا تقریبا دا سپریم کورٹ بارو ششنغه نو په 3000 د بلوچستان 145 دي نو بلوچستان والو په یوه شرایط لای د سند والي 440 دي اپه یوه شرایط لای د پختونخوا والو 2300 دي اپه یوه شرایط لای نو د پنجاب غسي دي اغه تقریبا 1700 1800 دي نو صدر خپل دي شرایط لای نو دا سیو فارمولا جوړه د سپریم کورٹ بارو ششنه هر کال به 220 صدر دی اوټ په پنجاب ورکای مگر کاندید په بلوچستان ای اوټ په پنجاب ورکای کاندید په پختونخوا د سن ای نو دا طریقہ فارمولا جوړ شي نو په دې باندې د سن بلوچستان پختونخوا او متبین کیږي او کته وایسي اوپن میرر ده نو اوپن میرر خو پنجاب بغیر سګنیشر اتله او دا خبره مون تسلیمونه په سم مشکل <سؤال> سره آصف علي زرداري صاحب په 18 وی ترمیم سره <سؤال> کی سدا وړو ثبوت او اختیارات ور کړی دي ان اف سی اوارد ور کړی دي او حقوقي ور کړی دي نومي ور کړی دي نو دا ګوره د دې د 18 وی ترمیم خلاف دایو سازش دی او دا وې دي کله پورانه شي بالکل د پاکستان تحریک انصاف فارن فاندینګ کیس په حوالہ چې کوم د اسکرونټي کمیټې ریپورت مخه تراغه د پاکستان تحریک انصاف باندې روقن اکبر اسباب پر پ الیکشن کمیشن کې 2014 کې درخواست جمع کړو او اوس په 2021 22 کې چې کوم هغه د اسکرونټي کمیټې ریپورت و هغه مخه تراغه چې کوم مختلف اکانټس وی هغه دوی پټ ساتل دي هغه یې الیکشن کمیشن تانه دي خدلې پاورن فاندینګ کیس بندستا سو نظر سده سکلدا فیصل وردا سب بولا فیصله راته په 9 فروری باندې نو په دې ورځ بنديم پاورن فاندینګ کیس وو د بابر سب کیس لګیدل او بابر سب تعلق اصل زمونږ د ابای علاقے د زوب نه دی پاکستان څخه نو دا اونين کلو ور شو د دې څخه د درخواست یو پغه ورز بنديم د دې وکیل سی واغه درخواست کړو د اډجنټ مینت یعنی د ملګری تاریخ راکا نو تقریبا دې 53 اкаўنٹ 500 درې کونټ دی پټ ساتلیو دا خو ګوره اغه کونټونه د اسکم د تریک انساب پنامه ډایرکټ دي نو اسکم د دې دی فیملی پنامه دي اسکم د دې فیملی پنامه دي د نوکرانو پنامه دي او جدا دي صحیح دادي د دا نوو شری شبا شری خلاف وای پاپړواله پلانواله د دي خپل دومره پاپړواله دي صدا خبره منځر شي دین وارصه خطا شي نو خبره ده شاده کومره ته ایماندار ا او تمره دومره د حساب ته ري نو د اونيم کال نا او دا کیس د پیپلس پارټي سم ممبر نه کړي دا ستا خپل ممبر کړي دي د تاریخ انصاف باندې رکن کړي دي نو خبره ده شاده صدا د ځان ته انصاف وای د پارټي نوم د انصاف دي او د پي حساب باندې یقین ساتي نو د دا د فورن فاندنګ کیس حساب ورکي کی. او دا په تاسو غواړي چې زکه چې د ټوله غرانه په خیرات په زکات باندې چړي کی د عمران خان سورس او انکم څه ده د په 2007 کې ټیکس جمع کړی دی 2 لک او 2019 کې د ټیکس جمع کړی 98 لک 2 کا 1 کروڑ نو دا اټس مینز دا جائده زیاد شو تاسو سورس او انکم شو نو تاسو ماته دا ول شي د عمران نیازي سب کاروبار څه دی دا, دا کاروبار نشته نو س کاروبار نشته نو ټیکستا چې مکه نو ټیکس کوه حلقه چې مکه استایو کاروبار وي او استایو اسټس وي ښه کاروبار خو نه شته علی محمد خان صاحب د دې پارلیماني وزیر ما سره یو شو باندېشت اوغه دا وې سي د جائدادو نو مای خاصه جائدادو نو په جائداد باندې 98 ټکس وکړو دا خینو مخکې د ټکسونو ورکو اول خو ټکس چور د خپل ځان ثابت کو یو خبره د دین لهوا بیا به د 2018 کم سي د کم پراپرټي ته شوکې کم د اسېټس شوکې سپاغه باندې 98 لک ټکس کړی دي نو هغه اابه کتل غوړي سپا الیکشن کمیشن کی 2018 الیکشن کی دا غې اسېټس د سپریم کورت د فډرټس په کوم باندې فیصل وردا سم نه لرو هغه ته جمعکړې کړې چې جمعکړې نو کاغذ د ډیکلیئر کړي نو بیا په ساو د زکه سې د 8 ام ټیکس ندی جو مکړي او کدا اغه ندی جو مکړي نو بیا خو په پراپرټي د پټولو کیس کی یعنی 62 اف 1 کی اغه دسکواليف اټومیټیکلی روان دي نو زمو استاد وکاله ضرورت دی خپل اغلا په خپل غي خپل سکم دی د مختلف سيزونه دا مختلف سيزونه د اپوزيشن سره یو خموکانده یقیناً تاسو وګورئ چې دا خبره زكوم مادي چیلنج کړی دی ما چیلنج کړی دی او د فیصل واډا نو غوښه خلاصو ما نو زب بیا د خلافم کوم زکه زب 2018 دفوم را بسوم اول برسم د ټیکس 98 لک کوم جو مکړي دي د پکم پراپرټي جو مکړي دي او هغه پراپرټي آیا د 2018 کې ډکلیر کړی ده دا یې مخکې ډکلیر کړی دی کني ډکلیر کړی سمپل کیس دی ڈسکواليفیکیشن صحیب الکترونیک کوٹنگ مشین باندې څنګه نظر لری الکترونیک کوٹنگ مشین د کمټیز ممبره ما پارلیماني افیئرز والا په دې باندې 37 اعتراضات غوښپل الیکشن کمیشن کړې دي نو الیکشن کمیشن په دې باندې 37 اعتراضات کړې دي هغه ټول اعتراضات دی بایپاس کو مثال دی ته یو کوکته سبزی راډه غوخ راډه 100 سالن بوخکا نو پخې خوبه سالن کوک نو کو که تراس کې سیاره دا سبزی سینې دي دا غوړی سینې دي دا غوخه سینې ده نو سالون په تاسو تو کې ستاسو خوځو کی د سه الیکشن کمیشن ستاسو هغه کوم ووټینګ مشين ورکه او پاغه ووټینګ مشين باندې اغه اعتبار نشته اغه داوی دا ټیمپر کیږي اغه داوی دا, دا, دا بندګی جام کیږي اغه داوی صدر کوله به سوکی اغه داوی ست دی چلوروله به سوکی اغه داوی دی ټریننګ پیسې به سوګر کی اغه داوی دا په 437 درجات نو هغه کوک ولې مسالتاسو مدر کوي چې کوک په داس ټول په دی راشن باندې هغه ترزو کی او تورته نه سالن به جوړي نو هغه به س سالن جوړي هغه خو به ساسي امنه قدر خان منځخل خیبر پختونخوا بلدياتي انتخاباته دوه مرحله هم روانه ده او پنجاب کې به هم بلدياتي انتخابات کیږي نو اولنې مرحله کې پیپلز پټۍ داسې خاص کار کوي نو داسې خاص مختلف ځایونه دوي مطلب دو دا چې کوم غړي وي اغه منتخب نشول د دویمه مرحله لپاره ستراتیجی صدا او سنزر لري په بلدیتي انتخاباتو باندې ګور تاسو زمونه زیاته خبرې سی په پختونخوا کې د دوه زون شو یو ساوث زون چې په خور نړي خانپورو بل نار زون چې ملکند او سوات او ساره ډیویژن نو د پیپلز پارټیز کم سټنټ دی هغه ملکنډو هزارا ډیویژن په زمونږ سټنټ دی په دې طرف ته زمونږ فیصل کونډی صاحب نه لاو بل زمونږ وا پوزیشن کمزوري وو نو بیا د پیخور د دې هډ کوارټر سی یوولس کاله نه کاله د حکومت د تحریک صاحب او د یوولس ایم پی باوجود مونږه تل سنگل پارټی مونږ 45000 وروټه غرسټی او پور پیډیم مونږ نه سیدا ګي مير منتخب شوی مونږ نه 11000 وروټ مختی دی نو داسو د دین اندازه ولګوي سی دی سیکنډ فیز کم نارت زونز اور توایم د پختونخوا هغه کې بد دیسه پوشن ال ته پی ٹی ا چشتنه اخوټ یا د پیپلز پارټی یا د مسلم لیگ نونغه دي دی چرته دي باقی سنو کراچي د خو يرکی یو بلوچستان يرکی بلوچستان کې ټول کم مین قبایلی کم سرداران دي نو باندې هغه ټول پیپلز پارټی ترالو ام په پختون بولکی ځما علاقہ د زوب یا لورلای لورلای کې ډیر مضبوط قسم ترالو نو شمس په نوم باندې اسې مضبوط کا سوس یغه په سوس سو ووټه باندې د ناظمینه پاته شو نو خبره ده چې پیپلس پارټي ګروکای ورس پورزه د 2018 مونږ زیاته او پیپلس پارټي د شهید ذوالفقار علي بوتو د وخت نو وخت د پی بي شهید نو وخت د وخت د عاصف علي زرداري د وخت د وخت نن د بلاول صاحب بوتو په ځکه په تاریخ کې زمونږ زیاته وټونه دي نه سټونه دي اې کم 199 এমপি زمونږ ډایرکټ دي پی ٹی آئی ولې سره غلي اپرید د ودري نور دي نن ټې نه خو ډایرکټ د پیپلس پارټي پر ټیکټ باندې غېدی غټلې دا, پا دا. نو مو خو د مازينه زیات مضبوط شو په سینکی نور اروان وخت کې به موږ یقینا مضبوط یو د بلاول د کار په وجو مضبوط شي یقینا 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 زتاست کم خبر کوم ان 24 د بلديه ټاون غتا سوګوره اسکم پروجیکټ ما شروع کړی دی, دی. یونیورسيټي سکول کالجونو پارک او د ابو او د سکیمونو ما شروع کړی نو عوامو وټو کې بل چلا او مو بلچل وکي یقینن پيپس پارټي له ور کوي نو انشاء الله روان الیکشن کې مونږ بلديتي مبارسمه او صوبايي سماسر كم دوه کانديډي دي سن اسمبلی غاب انشاء الله ځان سره مبارسمه او پيپس پارټي زمونږه بلديه ټاون اتیا ټوبنده کلهي بوتو مونږ جوړو انشاء الله پاکستان تحریک انصاف ته په 2018 کې خلقو د تبديلي په نوم ووټ ورکړیو تر وې سره څه تبديلي تاسو ته نظر راځي نو بزदात تبدیلی دا سی 126 پرزېدی په درنا پارټي کې تیر غا نو عوام ته د دروغو له ګمراه کولو نو څوک سي تبديلي شوق لري نو هغه ته وی لګنوري دوار ته کې دو 2023 پرمنده حکومت پاتشي نو خط پد ته ولګي تبديلي ستوي نو ټول جاري خلک اسي غوځو یو مزایت او انداز بنيو ما خلک جاري خلک پریشان دي ګوره زم ما ذاتی خواهش کې ته ووره نو زه خدایو زمو مېشت سوي د ركن کمیټه سملی جوړ شو ما زه خدایو خواهش درک ماته د یو کال یونیکل ټایم ملاوسی چې تا کې زپ خپل علاقې کې کارو کومه لیکن زه ته پاکستانی عوام کم درد او کم دغه مهګای او دغه بې روزګاریونه ما زه قسم دی به خپل <سؤال> سیډ بن لاله تم نا چومه مات نن زمما چیرمین حکم کوي په یو سکند کې انتظار وکوم استعفا وکوم ایم ان ای قادر خان مداخیل صاحب د حکومت د کراچۍ نه د کوټه پر روډ دی دل <سؤال> کا <سؤال> ډیر د ټوټ پټ ښکار هم دی او ورسره مطلب روزانه په پنجاب باندې اگزډینټ کې هم کېږي خلقوتا د دغنه زیات لکه تکلیفات او در ازي هم د وفاقي وزير مراد سعيد په انډر کې لکه د وفاق سره تړلې دي نو څه نظر لري وفاقي وزير مراد سعيد تم په ډي روډ په حواله سره الګه خاص کړ د بلوچستان حکومت پسماندګي ده د روډونو په حواله سره څه پیغام ورتل دي بس خو مرسي صف د ام اس 80 خو تاسو پربامز ډیر خره دي خودي زوب روډ بني خپل پرفورمنس ښکار کړ دا ډبل کړ او په دې بنس کم موټروي اېل کار سي دي اته ناتي اغه ډيوټي بل زې کوي پنجاب کې کوي په دې خلګو بندريم وکاو په دې پښتونبیل بندريم وکاو سي اې ورځ دا التا اڪسيډنټ کېږي ځکه چې اغه روټ ډيزائن د سي سي 9 ډراو راشي اغه زګزګ دي نو اغه اڪسيډنټ وشي نو دا روټ کې چوڑا شي دا ډبل سي او تاسو د زپ افسوس دا وایي مې په ټول بلوچستان کې یو موټروي نشته زه تاسو خبر نه کومه ملتان تدوی موټروي تلې دي تب ملتان یو موټروي له لاهور ته بل موټروي فیصل اباد اسلام اباد ته پورا بلوچستان صوبه کې یو موټروي نشته سمر د افسوس خبره ده نو زړه مطالبه کوم مراسي ہفته دلتم لخم پرفارمنس کارک وکړا او کا خلکو ته بیا موږ ته یو سرٹیفیکټ درکو موږ به درته سپاروش وکړو سياره اوس دا سرٹیفیکټ قابلیت ده نو پرفارمنس پرفارمنس پکارد پر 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 سياره ښه کاری او ایدن پرفارمنس دی هغه تبو ضرورت نشته په کار خدا چې الته کې هم روډونه جوړ شي او خلکو ته سہولیت وکړي بالکل بالکل زدا مې هغه سی پیک دی بند کو مغربي روډ په زو باندې راځي په کویټه په دی باندې راځي هغه آلرډی بند دی د سی پیک چیرمن سی جنرال عاصم باجو هغه استعفا ورکو د دی مایوسینه او چاینا ستاسون ناراضه ده او دا ټور سیزن دی بل سند کراچي س دی د سکرنا دربات پورې کم موټر وی دی هغه نن پورې هغه سٹارټ نشو نو دیسه کار کړې دي نو که په سوات کې دي چاته روډونه معمولی جوړ کړې خو جوړ کړې خو نور پاکستان کې په پرفورمنس نه کاری دغه پورت اف پوسټ افیس کې او بل د موټر وی در ټول ټیکس الری دی ډبل کو دا جوړ ډبل کو نو دغه وګولو د ريال کارس دی هغه شتي اگزډنت آئے او ورځې آبان کېږي نو پرفورمنس په کم پرفورمنس باندې هغه سره کړې دي نو هغه پاکستانیان و هم سې هغه نو پدی پوی د سب کا فاټا هم لکه خبره کاو چې کوم سب کا فاټا ولسته اغه هم د ورځ په ورځ د محرومیان وخړکیږي لکه دوی سره کوم وادي شوی سل ارب روپی چې هر کال باید د بقایده ترکیاتی کارونه کیږي خو تروسه پر داسې خاص کارونه هم په نظر نشته کوم د دوی د پرافاندو په کې هم کرپشن ډیر زیات مخه ترا غلې دي نو ستنه نظر لري ګوره د دې حکومت په تاسو کوم دروغ هایلایت کړئ دې کومه ادب او تاسو د خلکو مخکې راولې دی خو توريسي وادي کړې دی هغه کې خو یو ټن وای او بیا خپه فخر وای مونږ پښتونوس چا سره جبه وکوه یا په یو جبه ولاړې ما مړ بمکه د جبه بناوړم او دې خپه فخر وای د جبه او د جبه دا یو جب بل طرف ته جم والصورتو یغته یو ټن وای په انګریزي کې نو هغه خو دی غټو خلکو نشانه نشاني دی هغه یو ټن دی نو بوټو سب کو یو ټن ولاو وای نو په تاریخ کې بندن مړو خو جسمانی تور بجوندایو صحیح نو بټو سب پانسه قبول ک خو یو ټن نه وکړو بی بی شهید ک یو ټن والو وای او د دی خلکو خبر یالو د ډیکټیټر ل نو نن په جسمانی توخ بجوندایو وا خو په تاریخي توربه نه وبدي وای خو موږ دا وای سی بوتو زندہ هاي بيبي زندہ هاي موږ دا سي شيطان به سي مسلمان شهيد کلمړ کېږي نو په ديونه دا جاهلان په دي خبر نه پوغي پوغي وای کیسه زندہه وای بای اساسه زندہه ہے کې جسماني طور په ني او رواني طور په نن د سالوي سره ویخل دا 15 سالويخ کال زیاته اکلون شوی دی بوتو سبتسکم پادی په پا دروخ جن کیس کی اگره پانسی اور کړه وا دا اغین کال په کال دا اغین زیاته غټ احتجاجي دا کم جلسه ستاسو ګوري برسیه د بیبي بی شیز کم برسی په تاسو جلسه وګ دنیا راغلی دومره خلکې چې دنیا وي نو اغې دي تخکاری نه سی شهید زندہ ہے کشي مرګیا نو دا ودي ته اندازہ نه شته نو خبره ده شه دا کم کیس کی نن نم داصف علي زرداري صدرتي او ريفرنس پرو ته په سپريم کورټ په ټيبل باندې زاستا سو په توس سره سپريم کورټ چیف جسټس موجوده چیف جسټس صدرغاس ګم سی بټو صاحب سی کم سابق چیف جسټس نسيم حسين شاه په خپل کتاب کې دا منل دي صدا پانځه د تنازې اور کوول شو نو د صدرتی اسف علي زرداري ایز ا پریزیدنت اف پاکستان هغه یو ریفرنس فال کړی دی په سپریم کورټ کې هغه د سپریم کورټ پال ماریانی کې نن د دړو نه لاندې دی, دی نو زاستا صبح او لاسه درخواست کوم چې هغه دړو نه لاندې افایل روبه سي او هغه ته 1500 کال بادم هغه انصاف کول ورکه د افغانستان په موجوده صورتحال باندې سن نظر لري چې کوم التا صورتحال پیدا شوه دی چې کوم طالبانو د اگست 1519 پس کنټرول حاصل کو سن نظر لري ګور یو خو یو خدا خو شو طالبان دي که هرڅه کوتي افغانستان کې کم سے کم یو دا خو خو شو چې زمونږ دشمن ملک انډیا اس کومه ته سازشونه د پاکستان خلاف کول او یا زمونږ افغانان وروڼه زمو خلاب ورغاولو نو هغه باب کو دی ختم شو سیاغه امریکایم کول او هغه هندستان هم کوله والټي کنسولیټ کول او کړی والټي بقایده فاندنګ کول په بلوچستان کې هغه دا ا جاسوس دیونهولو دغه په ولا سراغي جاسوسي کوله خلګي وجل او کتل غارت کوله کمز کم اغه اغه پارکوز مونږ کلیر شو زکه سی طالبان راولو نو اغه وتختیدو هندستاني ډوله نو په دی ورا سره خوشاين دي لیکن چونکی د افغانستان خلک دی اغه د 1979 نو او په دی مسلسل په دی جنگ کې روان یعنی تاسو چوکې په 79 کې اسکو مژوم پیدا شو دی دغه نه نو مرسو دي شل کالا او تقریبا شل کال دغه ته کې سلويخ کال دغه عمر دی سیاغه د جنگ پاول اورس پدشو نن دغه سلويخ یو سلويخ کال دغه عمر دی نو د سلويخ کال دی په جنگ کې تیر كون ته سوچ کوی د افغانستان سټراکچر بچي دغه اس کومه زمونږه یتیمان بچي پات مشکلات ډیر مشکلات ډیر زیات نوغه په هغه باندې په کار دی سي دنیا غسر مدد کوي خپل پاکستان مدد کوي پاکستان خپل پتن لګي موجوده حکومت کله مايت کې کله مخالفت کې کله امریکای سره مرګري کله چاینا سره ملګری او پتن کی سبا هندستان سره د ملګریږي د دې کټپټلی حکومتې سپات نه لګي نو زه دا هم اسکم افغان زمونږه رونی دي ز افغانان زمونږه ځاغي زمونږه د بارډر تر ز خپل د بارډر د ایریا م زوب زمونږه ټریبلې ستاسو ایریا م غدا نو د بارډر حق طرف ته جبا جبا رنگ آ, لباس مذهب یو دې طرف ته جبا لباس مذهب ارس یو دې نو یو دې نو یو لکره منس کې دونه د لکره نه حق تر ته خلک مصیبت کی نو دې طرف ته خلک خوشاله څنګه پات کی د خبر پختونخوا ولسته خاص کر چې کومه بلدیاتي دوه مرحله ده د انتخاباتو سپیغام ورتلري زو دا پیغوم کوم سي د پختونخوا خلکو خاص تورې د نارڅ کوم زونده پختونخوا هغه د دویمه سي پيپلس پر تاسو ته ریکه صاحب لیدو نکاله داغه خو نه وکټلو داغي رویه د دا دې کم جباده دې کم کول یو سړی دا وای سي یو ټن څوک لغه عظیم سړی یو غټ لیډری نو پښتتو کی یو ټن ستوي ما تاسو جبو کو در نو تخته ده ما درته زين انټرویو در, در کومه راشه ترالی زما زيت او زپټه ما نو د دې ته خو زبان خلاف ورزي او مخته پختو پختو په یو جبه ولړده پختو کو زمونږ مین چې جبه ده یو سړیس د جبه کې هغه یو ټرن وای نو هغه ته سړې دوبه نه هغه خو سړې دوب نه جوړتولای تا نو دی په دې فخر کوي دې دې کوي مو په خپل پختو په خپل رسم انروونی یوزدا مسي پیپلز پارټي او می پارټي د پیپلز پارټي ګلدستہ دا زما غوندي د بلوچستان پختونم ناشته د غذرستان پختونم ناشي د پیخور پختونم ناشتي نو ټول ناشي کراچي کې او ویلا کنه زیات پختانه دي او هغه په پی پیپلز پارټي متفق دي او په دې واره سره په سلورې مینه کې دوه امینه د دو پیپلز پارټي د په پا کراچي کې د دین زیات اساس پیپلز پارټي پختانه ته څنګه ورکوې ته مړه کتونکو د پاکستان پیپلس پارټۍ ایم ان ای قدر <applause> خان من دخیل تفصيلي خبره تاسو واورېده د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام د پر ازموږ سره اوسي الله پامان